Da je u nazem da je dam drtovajem, da je uvijek se i ulustilešim, da je nazem bi kasijar sem tada vedi. Andivala, andivala cukhuvaja ravan cidi, da di lui pačaji halat khnidi, malayan kuzu ki khlasi tadej grzi, malangan pazen zirun ki pratidi. انديوالا چخوایا باور صدے موږ د یو بل په ایمان باندې شکمن یو وایا مونږ کی بخ مسلمان څوکي مونږ واړه په خپل ځان باندې شکمن یو انديوالا ته چوای سول صدا تاریخ تیاش تک نه هسي افسانه ده رنگ څنګه دی او کوم ځای کې دی ردا چا ویل د قاف بغر کی برمته ده انډیواله دلته لنډ کوم ځنګل نشته خار کې ولې د لیوانو انګولا ده په هر واټ باندې دویم سړی داړلی پر دې خلکو رالویدلې څه بلا ده انډیواله که له مینې زړونه جوړ وي کله کله ولې هېڅ بیا نه خوږېږي په یو خار باندې د څه شي شمال راشي چې د ډېرو زړونه ورو ورو کاڼه کېږي انډیواله څه خو وایه ولې چپي دا بدرنګ خاموشي ماتول غواړي دا داړلي ماشومان بشخورل غواړي او لیوان د خار کوڅو نشکل غواړي